أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. سورة الفرقان 67 نمبر آیات. په دې 67 نمبر آیات کې د مؤمنانو هغه صفاتونه ذکر کیږي چې کوم من پیاړه دي. مخکې هغه کارونه ذکر شو چې کوم کارونه کول ضروري وبېخي. اوس هغه کارونه ذکر ده چې هغه کول نه دي پکار، د هغې نه پرهیز پکار دی. لکه څنګه چې د انسان د صحت دپاره ځینې خوراکونه ضروري او ځینې خوراکونه زهریله خطرناکي، هغې نه به انسان ځان بچ کړي. دغه شان په دین کې هم ځینې کارونه به دی خامخا عملي کوي او ځینې کارونه نه به سخت ځان ساتي. نو هغه د پاریز والا کارونه دا دي چې والذین اذا انفقوا لم یسرفوا. دا هغه کسان دي چې کله خرج کوي لم یسرفوا، نه اسراف نه کوي. اسراف د حد نه تجاوز ته ویل کېږي لغوي معنی په اعتبار سره، او شریعت کې اسراف هغه خرچې ته ویل کېږي چې کم د الله او د رسول د احکامو په مقابل کې وشي. دغه تعریف نه وروسته اندازه لګي چې کومې پیسې په ګناهونو کې لګي، په نشهیي څیزونو اخیستلو کې، نسوار، سګرټ، داسې نور د ګناه څیزونه څومره دي. نو که په دې کې یو روپۍ ولګي هم د اسراف دی او د ګناه ده، وبال دی او دا د مؤمن علامات نه دي. او دغه شان د کوم اخراجات چې د ضرورتو نه علاوه سره زیاتی خرچه کوي، کم ضرورت چې د ضرورت په لګه باندې پوره شوی دی، اسې د نوم ناموس دپاره، د خپل شهرت دپاره د زیاته خرچه کوي چې خلک ورته مالدار وي، غټ سړی راته وي. نو څیز یو لګي دا ډېر اخلي، په کمزوري کار کېږي، کمزوري څیز باندې د قیمتي پیدا کوي چې ښه شهرت یې پیدا شي. نو ضرورت نه علاوه خرچې دې ته هم دې ته تبذیر ویلی کېږي، هغه هم په دې اسراف کې داخل دی، دا هم ممنوع دی. نو داسې ووایي لم یسرفو کې دوه خبرې داخل شوي. هر هغه خرچه چې کم د شریعت په مقابل کې کېږي، په ګناه کارونه کېږي، دا هم اسراف دی. او چې کوم جایز کارونو کې د ضرورت نه زیاتی خرچه کېږي، د ضرورت نه علاوه پکې زیاتې لګولی کېږي، نو دا هم اسراف دی. نو مؤمن به د دې دواړو نه ځان ساتي. په دې وجه اکثرو علماو لیکلي دي چې لم یسرفو کې الرسم رواج چې څومره وصول دي ټول پکې داخل دي، دا منع دي. ولم یقدروا او نه بخل کوي. اقتدار بخل ته ویل کېږي. نو مطلب یې دا شو چې د مؤمن علامات به دا وي چې په کومو ځایونو کې دین دپاره ضرورت وي، د خلکو د زندګۍ ته غټ ضرورت وي، او دغه شان د اسلامي مرکزونو جوړولو ته ضرورت وي. نو په دغه ځایونو کې به د مؤمن علامات دا دي چې خرچه به کوي، بخل به نه کوي. او چې بخل کوي نو پیسې دغه ځایونو کې نه لګوي، نو پته ولګېده چې دا هم د ایمان کامل ایمان علامه نه ده. نو خرچه کول په خپل ځان باندې، په خپل اهل و عیال باندې، دا هم ضروري شی دی چې خپل ځان باندې هم د ضرورت مطابق خرچه نه کوي او سختي به ځان تېروي، ګزاره کېږي، بیا هم ځان باندې سختي تېروي، هسې سختي تېروي، خرچه نه کوي، دا هم ګناه ده. د ضرورت مطابق په اهل و عیال باندې خرچه کول ضروري دي. هغوی باندې سختي تېرول او نارې نورې او سختي خرچه پې نه کول، دا هم په بخل کې داخل دي. اصلاحي مرکزونه او شعائر عبادات چې څومره دي، کوم چې ضروري عبادات دي او د دین ضروري خدمات دي، په هغې کې چې کله ضرورت شي دنه مطالبه وشي، خرچه کې د خرچې دپاره خرچه پکې نه کوي، چې بیخي نه کوي، هغه خو مجرم دی. اقتدار اصل کې بخل ته ویل کېږي، هغه خرچې ته ویل کېږي چې لږه خرچه وشي، دومره کمه خرچه دی وکړي چې بالکل هغې باندې ضرورت نه پوره کېږي، وس یې ډېر کېږي. لکه مالدار خلک به خو چې کله په غټو مدونو کې به ته ورشي، جماعت باره کې، مدرسې باره کې، غټو مدونو کې به ته ورشي، په مشکل باندې 10 روپۍ راوباسي، زیات نه راوباسي. نو اقتدار اصل کې بخل ته ویل کېږي. بخل دا مفهوم دی چې د دومره کم څیز ورکوي چې په هغې باندې څه کېږي نه. اوس چې بیخي پیسې ورنه کړي نو هغه په طریقه اولا سره منع شو. اقتدار کمي ته ویل کېږي چې کم په خرچه کې کمې وکړي، نو دغه حکم دی. نو چې بیخي بخل وکړي، هېڅ ورنه کړي، نو هغه په طریقه اولا سره مجرم ثابت شو. نو دا د ایمان په صفاتو کې نه دي. وکانه بین ذلک قواما، او دې به یې په منځ د دې دواړو کې اسراف به هم نه کوي، د اسراف او د بخل په منځ کې به دا ژوند تېروي. نو وکانه بین ذلک، یې به دا سړی بین ذلک په منځ د دې دواړو کې قواما برابر. نو چې دواړو په منځ کې برابرۍ کې د بخل نه هم ځان بچ کړي، د اسراف نه به هم ځان بچ کړي.
دوړ من بیا ومنځ کې به ژوند تېرېږي، بیا به ته نه خرابېږي او تا به چا ته به محتاج کېږي نه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې من فقه الرجل من اقتصد فی معیشته، د انسان د هوښیارتیا علامات دا دي چې د خپل معیشت او روزګار کې به درمیانه ژوند تېروي. زیات خرچې به هم نه کوي چې بالکل پریوځي او بیا سبا له مجبوره یو روپۍ ورسره قرضونه کوي او بل پسې ګرځي، او داسې به ځان کلکلی هم نه چې ضرورت یې خرچه نه کوي، پیسې صرف جمع کوي یې څوکیداري ورلکي، نو داسې به هم نه کوي. نبي علیه السلام فرمایي چې چا د خرچې په باب کې درمیانه لاره اختیار کړه نو ته پوه د هوښیار سړی دی، او چې دا درمیانه لاره یې نه شو اختیارولی نو دا څومره هوښیار معلومیږي خلک یې متاثره وي، خو دا هوښیار نه دی چې هغه په خپله معیشت کې په روزګار کې درمیانه انداز اختیارولی نه شي. او یو بل حدیث مبارک کې نبي علیه السلام فرمایي چې هغه سړی چېرته غریب کېدی نه شي چې په خپله خرچه کې درمیانه روي شروع کړي، د فضل خرچۍ نه او دغه بخل دواړو نه ځان وساتي، دا سړی به الله تعالی نه غریب کوي. نو معلومه شوه چې کوم سړی ډېر بخل شروع کړي او پیسې سنبالوي دا هم غریب کېږي، دا هم پیسې ځي. او چې کومې بیخي هر څه کې لګوي ځای نازې ته نه ګوري او بهر ځای کې ډېر لګوي او نوم ناموس او د عیش پرستۍ شوقي دی، نو دا سړی به هم لازم به مجبوره کېږي، دواړو صورتونو کې مجبوره کېږي. دا د غربت نه ځان بچ کړي نو انداز بیا به د طریقه دا ده چې په درمیانه انداز به خرچ کړي، په ځان باندې، په خپل اهل و عیال باندې، په غریبانانو باندې، په درمیانه انداز باندې، زیات هم نه ډېر کم هم نه. نو دې کس ته به الله تعالی مکمل تعاوني دا به خرابېږي نه. والذین او دا حق کسان دي لا يدعون مع الله الها آخر چې دې نه رابلي د الله تعالی سره بل خدای رابلل دعا کول. نو معلومه شوه چې دې ذکر کې د دعا کیفیت ذکر کېږي چې د مؤمنانو علاماتو کې یوه دا ده چې د شرک بالدعا نه به ځان ساتي. شرکونه ټول معنی دي جرم دی، هغه نور شرکونو مذمت نور ذکرونو کې تېر شوی دی، دې ذکر کې صرف د شرک بالدعا رد دی چې د مؤمنانو علامات به دا دي چې هغه به د شرک بالدعا نه هم ځان ساتي، په دعاګانو کې به د الله تعالی نه بغیر بل چا نه سوال نه کوي. مع الله یووایه معلومیږي دا چې مشرکان خدای مني، خو دې خدای د منلو سره د الله تعالی نه امداد هم غواړي، خو سره سره نور خلکو نه نور مخلوقاتو نه هم غواړي، هغوی هم سوال کوي. د چا نه امداد غوښتل د اسبابو لاندې دا جایز دي، دا کېدی شي، لیکن بغیر د اسبابو نه د چا نه سوال کول چې اسباب یې منځ کې نه وي نو دا بینه عبادت دی، او دا د الله تعالی نه بغیر د بل چا دپاره چې بل چا نه وغواړي نو دا به شرک کې داخلېږي، شرک بالدعا کې داخلېږي. مؤمنان به د شرک نه ځان ساتي او خاص کر د شرک بالدعا پکې خصوصا، خو د ټولو شرکونو نه به ځان ساتي. نو والذین دا هغه کسان دي لا یدعون چې نه رابلي مع الله د الله تعالی سره الها آخر بل خدای، یعنی شرک به نه کوي. ولا یقتلوا النفس التي او دی به نه قتلوي هغه کس هغه نفس حرم الله چې الله حرام کړی دی وجل د هغې الا بالحق بغیر د هغې نه چې په حق باندې ووجلی شي، یعنی شریعت ویلي چې مړی کړه. نفس چې کوم دی د ژوندي سري ته وایي کل ما یتنفس فهو نفس، هر هغه شی چې ساه لري هغه نفس دی. بیا په نفوسو کې ډېر عزت الله تعالی انسان له ورکړلی، ډېر شرافت انسان له ورکړی دی، انسان په نفوسو کې داخل دی، اعلی نفس دی. نو دلته کې عام نفس یې ویلې ده چې هېڅ یو نفس به نه وژني، چې عام نفس یو ژوندی سری سړی وجلی نه شي. کم چې ضرري دي نو هغه خو الا بالحق کې داخل یا به وژني، چې کم ضرري دي شریعت ویلي چې مړی که چې اتبع المضر قبل الضرر، هغه مسله خو ځان له ده. خو چې د کم مخلوقاتو ضرر بالکل نشته، عام مخلوقات دي، میږیان دي، داسې نور څیزونه دي چې تا ته هېڅ ضرر نشته، یو ځای کې ګرځي ځان له ګرځي راګرځي او ته بس یې لګېدلی وژنې، نو دا په ګناه کې داخل د مؤمن علامات نه دي، مؤمن په صفاتو کې نه دي. و چې د عام نفس مرګ چې کم دی منع شو، نو چې کم نفس ته ډېر شرافت او کرامت حاصل لږ انسان د هغې وجود په طریقه اولا سره منع شو، حرام شو. نو مؤمن کامل مؤمن صفات دا دي چې شرک به نه کوي او هیڅ یو ژوندی سری خاص کر انسان به بناحقه باندې نه وژني. نو چې کوم انسانان یې وجل که څومره هم دوی غټې دعوې لري او غټ صفتونه یې خلکو کې مشهور شوي دي، لیکن چې دا د شرعي احکامو نه بغیر، د شریعت د اجازې نه بغیر دوی قتلونه کوي، ظلمونه کوي، وجل کوي، نو ته پوه شه چې دا ایمان د علاماتو نه دي او د سړی مسلمان د اسلامي دایرې نه کافي حده پورې لري دي. ولا یزنون او نه زنا کوي. ومن یفعل ذلک چا چې وکړه دا کارونه، درې کارونه مخکې ذکر شو.
یو د الله تعالی سره شرک کول، دویم بی ګناه څوک وجل، او دریم زنا کول. دا درې کارونه چا وکړ او مې یفعل چا چې وکړ ذالک دغه درې کارونه چې وړاندې تیر شو یلقا دغه مخامخ کیږي اثاما د بدلې دغه ګناهونو سره، دغه ګناهونو چې څومره کوم بدله راغی سره مخامخ کیږي. نو چې د شرک کومه سزا راغوم تیری، د قتلونو چې کومه سزا د غوم تیری، د زناګانو چې کومه سزاګانې د غوم تیری، د ټول سزاګانو سره د مخامخ کیږي. یضاعف زیاتیږي به له العذاب د هغه د پر عذاب یوم القیامت په ورځ د قیامت باندې. ويخلد فيه مهانا، او همیشه به په جهنم کې مهانن سپک او ذلیل او پکې پروت. د دې ويخلد فيه مهانا نه پته لګی چې د آیت مبارک د مشرکانو کې او دغه د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما قول هم موجود دی چې د آیت مبارک د مشرکانو کې نازل شوی دی. مشرکانو په هغه زمانه کې هم شرک او هم به انسانانو په مسلمانانو باندې حمله کولی، هم به تنکی ماشومان قتل او زنانه ماشومان جنکی به وجری خولې به. دا مرزونه به هم بکیو د سره د زنا محورونه هم باقي کې موجود او سناګانی به هم کولی. نو چې کوم کس دغه مرزونه بکې اخته دي مرزونه بکې پکې دي، نو دا کس بر دې د وبال سره مخامخ کیږي او د کس لپاره به عذاب زیاتیږي. د دې آیت مطلب هیڅ کلام د سینې د چې کنه کم کسان یوازې شرک وکړي نو هغه لپاره به عذاب زیاتیږي، یا یوازې زنا وکړي دا مسلمان دی او زنا دی وش ول عذاب ولا زیاتیږي او سپک او ذلیل به پروت نه د سینې دی. دا شان د کې کم کسان چې قتل وکړي او دا مسلمان دی دا بس پکې ذلیل به یو همیشه په جهنم کې د څه مطلب نه دی، بلکې د آیت مبارک د کافرانو کې دی او د کافرانو د لپاره د نور آیاتونو نه هم د معلومیږي چې تغیر لپاره به عذاب زیاتیږي او دغه کسانو په جهنم کې سپک پراته سپکیږي بس ذلیل کیږي په ورځ باندې ذلت به سیوا کیږي. پاتې شو مؤمنان خلک، نو مؤمنان خلک په جنت جهنم د دې لپاره چې د ګناهونو نه پاک شي، دغه لپاره عذاب نه سیوا کیږي، یعنی کومه ګناه چې کله هم دغه سزا به ملایويږي او صحیح نصوصونه ثابت هغه سزا به ملایويږي زیاتیږي بنا. او دویم درس پاکوالي د پاره نو بلکې در پاکوالي د پاره جهنم ته ځي. نو اندازه ولګي د آیات مبارک د مشرکانو کافرانو کې دي او د دې لپاره دلیل چې کوم دی نو چې در مبارک د مشرکانو کې دی دا ويخلد فيه مهانا، یو پکې دا دلیل شو چې همیشه به دې کې سپک امنګ ویل چې کم ګناګاران جهنم ته لاړ چې د سپکوالي د پاره نه د پاکوالي د پاره ځي. او دویم سزا یې هماغه ده چې کومه ګناه کړل زیاتیږي نه. او دریم دا چې همیشه نه د څه وخت پورې وي. او دریم نمبر د اخرنۍ چې الا من تاب و امن، دا آیت هم دلیل لږ په بار د مشرکانو کې دی ځکه چې الا من بغیر د هغه چانه تاب چې توبه وباسي و امن او ایمان راوړي. نو چې کوم ګناګار یې خو ایمان نه راوړي صرف توبه ګناهونه وباسي، ایمان ته ضرورت نه دی، ایمان خو نه راوړي. دغه د ایمان ذکر دی نه پته ولګي د آیات مخکینی آیات په بار د کافرانو مشرکانو کې دی الا من تاب بغیر د هغه چانه توبه وباسي د کفر د شرک د زنا او د قتلونو نه و امن او ایمان راوړي وعمل صالحا عمل وکي نیک وعمل عملا صالحا عمل وکي عمل نیک. توبه سره لازمی خبردار ده چې کله ګناونه په خیمانه شوي نو آینده کې باندې نیک عمل شروع کی، دغه زوړ عمل به پرې دی او نو نیک عمل به شروع کی. نو چې کله د په خیمانه د ایمان راوړو او وسه شریعت موافق نیک عمل شروع نو فولایک دا کسان یبدل الله سیئاتهم، الله تعالی بدل کی گناهونه دوی حسنات په نیکو باندې، گناهونه به نیکو ته وړي. اوس دا گناهونه د کافرانو نیکو ته څنګه وړي؟ نو دې باره کې دوه اقوال مشهور دي. یو قول دا دی چې سړی ډېر ګناهونه کړي، د شرک هم کړی دی، قتل هم تېر شوی دی، زناګان هم تېر شوي دي، اوس ایمان راوړ توبه ویستله او په خپل تېرو ګناهونو کفر باندې پښیمانه دی، نو در عمل نامې نه ټول کفریات ګناهونه ظلمونه کټ شي، ایمان سره د هر څه ختمیږي. او دا حدیث نم ثابت دی چې اسلام هغه ټول ګناهونه ختمایي چې کومې مخکې کړي دي، اسلام قبلول نه بعد د ګناهونه ختمیږي. اوس چې ګناهونه ټول ختم شو او د هغې نه بعد کم کارونه کوي نو خو نیک کارونه دي، دغه نیک کارونه په عملنامه کې لیکل کېږي. نو اوس یې عملنامه کې خالص نیکیان نه راغلي، ګناهونه پکې نشته، نو دا داسې شوله لکه دا ګناهونه نیکو ته اختري او دا ګناهونه نه هم نیکیانې جوړې شوي. دویم قول پکې د امام حسن بصري رحمه الله دی، هغه وجه د ګناهونو د کافرانو نیکو ته داسې اوړي چې کله د ایمان راوړو توبه ویستله
او اوس د اسلام د قبلولو نه بعد بشریت باندې خو عمل هم کوي، خو د شریعت عمل سره سم د ورځ په ورځ یو ګناه ځان ته رايادوي او د هغې نه توبه وباسي او پښیمانه کیږي، یو ګناه رايادوي او د هغې نه توبه وباسي او پښیمانه کیږي. نو هغه توبې په ځای باندې هغه توبې د وجې نه په تېره کومې ګناهونه چې کړي دي هغه ګناهونه لرې شي، د هغې په ځای باندې توبه ولیکلی شي، بله ګناه لرې شي هغې په ځای توبه ولیکلی شي. توبه خو ځان له نیکي ده، نو په دغه طریقه باندې ګناهونه نیکو ته واوړي. وکان الله دی الله تعالی غفورا رحیما بخونکی او رحم کوونکی. نو دا غوڼ آیات چې کوم دی الا من تاب و آمن و عمل صالحا، دا غوڼ آیات ترغیب شو د کافرانو دپاره توبه وباسي. که تاسو هر څومره ګناهونه چې کړي دي مایوسه کېږئ، د توبې دروازې کولاوي دي، اسلام کې بند لار نشته دی، اوس هم تاسو توبه ویستلی شئ، ایمان قبلولی شئ. ومن تاب وعمل صالحا فانه يتوب الى الله متابا. دا آیت د باره د ګناهګارانو کې نازل شوی دی او د ګناهګارانو حکم ذکر کیږي چې کم کافران نه دي ایمان یې راوړی د اسلام یې قبول کړی د خو د هغې نه بعد کوتاهیانې ته وشوې، هغوی نه ناجایز قتل شوی دی او د مسلمان اوس پښیمانه دی، غلطۍ سره په ناخبرۍ سره د جهالت په وجه باندې زناګانې ته خدای مکه شوي دي، اوس دی پښیمانه دی توبه وباسي، د هغې حکم ذکر کیږي. ومن تاب چا چې توبه ویستله وعمل صالحا عمل یې وکړ نیک عمل دا چې بس تېره توبه یې ویستله، اوس په آینده وختونو کې دغه ګناهونو نه ځان ساتي، بیا دغه ګناهونه نه کوي. فانه یقینا دا یتوب الی الله متابا، دا وګرځېد الله تعالی ته په ګرځېدلو سره، یعنی دا هم الله تعالی دې قبول کړو، توبه قبول شو. الله تعالی ته ګرځېدلو مطلب دا ده چې بس الله تعالی ته منظور دی، د مخ بس الله تعالی شیطان طرف ته نه ده، نافرمانو طرف ته نه ده. نو دا ترغیب شو د هغه چا دپاره چې په حالت د ایمان کې ګناهونه کړي دي، هغه دپاره هم توبې دروازې کولاو دي، توبه قبلیږي. او چې کله هم توبه ویستله خپل عمل یې صحیح کو په دې دو شرطونو باندې په تېر کار پښیمانه او روان وختونو کې به عمل صحیح کړی، نو دا کس الله ته منظور دی، الله تعالی قبلوي او توبه